زبا نه لیونی کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني کې کل کېږي ته سم د چونې کټې چې لمدېږي نو ګرمېږي ته به نه لیونی کېږي په معیار باندې پوره به د مجبور علیشان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي او بیا به نه لیونی کېږي بیا به روغ رمټ انسان شي چې د هر مسلمان ورور چې صحیح عمل کوونکی په حدیث او په قرآن شي چې د هر مسلمان ورور څخه خوش اخلاق او خوږ زبان شي د مسجد او مدرسې او د علم چې قدردان شي شنه جنډه د کلمې ده چې د دې لاندې روان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي او که په ګډو وډو سر هم بیا به روغ رمټ انسان شي بل نظام پسې که لاړې نو په سرو سترګو به جاړې د قیامت په سخته ورځ یې شرمېدلی به ولاړې بیا په دغه څه خوله به څنګه بخانه د خدای نه غواړي مختصر غونته کې ژوند دی مختصره زندګي ده تا په دې کې هم شروع کړې د بندیانو بندګي ده هېڅ عزت په دې کې نشته سراسر شرمندګي ده چې مضبوط په عقیده شي کلک مضبوط په خپل ایمان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي که په غرونو باندې سر هم بیا به روغ رمټ انسان شي د ستالن او د لیلن او د اډمیکالي په ایمان د غیرت نه داس برداري چې په کور کې غږیګاني تاسو نظم په لاره ټونګټته مسلمان د اسلام نه علاوه چې د بل هر نظام صفت کې د انګريز د پرکټونه چې تعلیم او تربیت کې د الله پاک د باغیانو سره مینه محبت کې ستا مضبوط کتاب قرآن دی چې دغه ترجمان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي که په ګډو وډو سر هم بیا به روغ رمټ انسان شي او د سرو شونډو تورو سترګو د جانان فلسفې پرېږده پښتانه پاکستانیان دي د افغان فلسفې پرېږده د اټک او د خټک او صمد خان فلسفې پرېږده د شرابو ډک جامونو غنی خان فلسفې پرېږده که عرب دي که عجم دي د یو بل نه محترم دي پنجابیان د پښتنو نه چې په څه خبره کم دي تور او سپین او غریب مالدار د خدای یو شی هم بنیادم دي چې ښه سوچ د ځان څه وکړي او ښه پوه په دې بیان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي که په ګډو وډو سر هم بیا به روغ رمټ انسان شي خانان ډېر دي په وطن کې خو ما منلی داسې خان دی چې مشهوري سخاوت دی مشهوري درستخان دی کم شاعر چې اسلامي دی زما خوښ دی ما ته ګران دی کم شاعر چې قام پرست دی په کږه لاره روان دی زه دا نه وایم شاعره دغه حکم د قرآن دی د ظالم صفت چې نه کوي نیکو خلکو ته به ګران شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي که په ګډو وډو سر هم بیا به روغ رمټ انسان شي او چې مکې ته کله ورشي او داخل په پاک حرم شي د کعبې طواف چې وکړي بیا به نور محترم شي بیا به زیات شکرګزار شي کله مور چې په زمزم شي مقدس کاڼی چې ښکل کړي که خراب هم بیا به سم شي بیا به ځې ښایسته روضې ته مدینې منورې ته د بې شمېره اصحابو ښایسته ښکلې مقبرې ته دا به څونه خوشحالي وي مدینه کې چې مهمان شي دا به څونه خوشحالي وي په مدینه کې چې مهمان شي په ایمان یې درته وایم چې مضبوط به په ایمان شي چې په باب سلام ورشي سترګې ډکې لون ګریوان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي که په ګډو وډو سر هم بیا به روغ رمټ انسان شي که تک سپین دی او که تور دی که افسر دی او که کلاسپور دی پنجابي او پښتون څه چې زما هر مسلمان رور دی ما زده کړی دا سبق خپله غېږه کې د مور دی دیر او سوات او بنیر پرېږده زما ټول پاکستان کور دی چې بنده د یو الله شي او معین په بیت الله شي په قانون باندې روان د محمد رسول الله شي نو په معیار باندې پوره به د مجبور علیشان شي ته به هله سم سړی شي ته به هله مسلمان شي او بیا به نه لیونی کېږي بیا به روغ رمټ انسان شي زه به نه لیونی کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونی کېږم زه به ډېره مننه زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیري بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نه غلا او هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خوله څنګه وازوم زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونی کېږم مننه ډېره مننه
زبا نه لیونی کېږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پای د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه ویني وسکي بیا احرام د ځان نه تاو کي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوږ نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼي شونډې کېږدي بیا شیطان په کاڼو ولي دی په دغه خاطر ماف کړي دوی بیا نورم معتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زورور شي په ما زور کوي زورېږم زه به نه لیونی کېږم زبا نه لیونی کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ما ته پته ده چې نشته د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکی څاڅکی په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکی څاڅکی په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي خو د سر په بدله ده چې ورځم نو مړ کېږم نه ورتلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم مننه ډېره مننه زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلان قتلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس د بل خپه وي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نه لیونی کېږم مننه ډېره مننه زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی ویني ویني مالګې مالګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شه جنتي شو زما سپینه ګیره نوره سپیلو سپینه پولی کړه دا دی نور بچي تیار دي درنګ سات له روانېږي او د ده دوکان چلیږي دا دی نور بچي تیار دي درنګ سات له روانېږي او د ده دوکان چلیږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راج دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم وروڼه کښېني خویاندې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دشمن کره یې بیا یې ځي چې وینمه بوږنېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کښېنم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم په مزغو مې دومره بوج دی چې خپل ځان را باندې بوج دی زه په ځمکه باندې بوج یم او اسمان را باندې بوج دی تا ته ډېرې مودې وشوې تا ته ډېرې مودې شمارم چا ته ډېرې مودې کېږي چا ته ډېرې مودې شمارم د دنیا نه را بهر شوم د مولا نه را بهر شوم تجسس تکل له بوتلم په تکل کې ناکام نه شوم حقیقت ته وررسېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په خپو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ یړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا دروغ دی بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم
نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بېزاره ته زما ځنې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره پشر یم ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره پشر یم ځکه ټول پرهر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوهه زه هم پوهه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي یا دانشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم دانش دپاره ما دا نظم لیکلی دی هغه در ډالۍ چې هر طرف ته خوشحالي دی دانش سم اختر دی هر طرف ته خوشحالي دی دانش سم اختر دی پټو شین څادر اغوستی لمر پرېوځي مازدیګر دی هر میدان د زلمو ډک دی او د پیغلو ډک ګودر دی ولې ستا طبیعت بدل دی جوخت اغوستی د کمبل دی شروع کړی د غزل دی د چینار په سوري ناست دی او د ځان سره ګورېږي ته به نه لیونی کېږي تا ته دواړه پله یو دي که کابل که پېښور دی د وزیرو په غم جاړې تا ژړلی خړ خیبر دی په افغان باندې مین هر پښتون دی د زړه سر دی دی هم د زړګي سر یې که د لړ دی که ربر دی هر افغان یوه ناره دی دانش ځوان دی دانش نر دی په دې دومره غټ جهان کې په دې لوی افغانستان کې څوک یېرېږي نو خاموش دي څوک پراته دي په زندان کې هېڅ څوک یار د پښتون نشته څوک غمخوار د پښتون نشته بل څوک یار د پښتون نشته خو یو ته یې چې لګیا یې د پښتون په غم جلېږي ته به نه لیونی کېږي ته به نه لیونی کېږي چې سهار د خوبه پاسې ناشته کړې یا نه کړې بیا روان شي پوهنتون ته هلته لا ذرې ذرې شي هلته لا خاورې ایرې شي هلته لا ارې ارې شي خو بېګټه مینوې شي چې وزګار شي پوهنتون نه ځان رسوي هر یو پښتون ته د هر کلي هر غمخوار ته د هر غر او شال شپون ته ته د دوی په غم جلېږي په ښادۍ یې خوشحالېږي ته به نه لیونی کېږي مهرباني په کونړ د سره تیرې په لغمان د سره تیرې چارسدلې په زړګي ده په مردان د سره تیرې د اټک نه تر تورخمه چې دا څومره انسانان دي افریدیان دي باجوړیان دي کورمیوال دي مومندان دي شینواري دي که مقصود دي یا د ګران وزیرستان دي د ګلاب د ګل په شان دي د دې ټولو د زړه سرې د بابا د شملې ولې ته د ټولو د زړه سرې د بابا د شملې ولې یې چې څومره پښتانه دي ته د ټولو د لار مړې ته یوازې مونږ ډېر یو په غمونو کې راګیر یو ته به چا چاته جړېږي ته به چا چاته رسېږي ته به نه لیونی کېږي سواد شنګلاو که بونیر دی ستا په مینه کې راګیر دی ستا جذبې ته سلامي دی ستا د زیار څه بلا شمېر دی خر بوډا او زلمې وایي د دانش څه ظالم شعر دی په والله که ورته رسې که غانټول دی که نمیر دی ته چې چېرته هم ودرېږې ته چې کوم ځای کې غږېږې ته د هر ماشوم ارمان شي ته د خر بوډا خوښېږي ته به نه لیونی کېږي ازلي شاعر پیدا شوي ته بیخي شاعر پیدا شوي بعضې نوم بدنام کو ته اصلي شاعر پیدا شوي ستانه ډېر شاعران سوځي ستانه ډېر جاهلان سوځي تا د هغو دکان بند کو ستانه ډېر بیپاریان سوځي ستانه ډېر مداریان سوځي ستانه ډېر ملایان سوځي ډېر تورونه در په سر شو تهمتونه در په سر شو د بلا ډېرو خبرو کم پنډونه در په سر شو خو والله که خرابېږي خو والله که خفه کېږي په والله که کچه کېږي په والله که ته غورځېږي ته به نورو موچتېږي ته به نور مشهورېږي چې دا موی ته داسې ګوري چې په هر موسم کې کېږي چې په هره سیمه کېږي ته په هر ځای کې ټوکېږي ته په هره ځای کې ګل کېږي ته سم د چونې کټې چې لمدېږي نو ګرمېږي ته به نه لیونی کېږي Please like and subscribe at World Pakistan TV. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए रेड बटन को जरूर प्रेस करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।